بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه په تیر لیکچر کې په پایتان کې کمپیریزن اپریټرز ویلو یا ریلیشنل اپریټرز ویلو. اوس راځو مونږه په نی لیکچر کې به مونږه دلته په پایتان کې اساینمنت اپریټرز وایو. اول خو دا وایي چې اساینمنت اپریټر څه ته ویل کېږي او دا کم اپریټر دي، او بیا راځو د هغې نه وروسته مونږه یو پریکټیکل اگزامپل مونږ د اساینمنت اپریټر درله درکو. اساینمنت اپریټر په دې خاطر مونږ او تاسې استعمالو چې مونږ یو ویریبل جوړ کړی دی او زه غواړم چې دغه ویریبل کې یو څه ویلیو سټور کړم، یعنی یو ویلیو راواخلم هغه یو ویریبل ته اساین کړم. نو هغې دپاره مونږ کم اپریټر استعمالو په پایتان کې اساینمنت اپریټرز. اوس وګوره دلته چې دا کم اپریټرز مونږ شروع کړي دي، که هغه اساینمنت اپریټرز دي، که هغه کمپیریزن دی، که هغه ارتمیټیکل دی، یا د دې نه پس چې کوم اپریټرز مونږ وایو دا چې دلته تاسو زده که ستاسو په نور پروګرامینګ لینګویجز چې دي په هغې کې هم دا یو خبره ده، ټول سیمپل همدا یو شانتې استعمالیږي. نو دلته یې ښه طریقې سره یاد کړئ چې بیا وروسته نورو کوم پروګرامینګ لینګویج تاسې سټارټ کوئ او هغې باندې تاسو کار کوئ نو تاسو بیا هلته اساني. نو دا مونږ سره د هغې اپریټرز دي، لکه ایکول ساین دی، پلس ایکول دی، ماینس ایکول دی، همدغه شانتي ډیوایډ ایکول دی، ملټیپلای ایکول دی، ماډولس ایکول دی. دا مختلف ډیفرنٹ اپریټرز دي. د دې نه مخکې دا بعضې اپریټر موږ ویلي دي، که دا پلس دی، که ماینس دی، که ملټیپلای دی، که ډیوایډ دی، ماډولس دی، دا ټول اپریټرز چې دي یا ایکسپوننشل دی، دا ټول موږ ویلي دي. خو دلته داسې یو طریقې د استعمال لږه ډفرنټ ده، مختلف ده. دا زه راځم تاسو دلته زه پریکټیکلي استعمال کوم نو تاسو ته خپله پته ولګي دا څه کار کوي. فار ایگزامپل زه دلته راغلم او ما یو ویریبل واغسته ایکس په نوم باندې، او زه غواړم چې په دې کې ویلیو سټور کړم 5. نو د ویلیو د سټور کولو دپاره موږ یو اپریټر استعمالو چې ایکول ساین دی او ما ولیکه 10. د دې مطلب دا دی چې ما یو ویریبل واغسته ایکس او په دې ایکس کې ما سټور کړ 10 ته. نو دا 10 پکې څنګه سټور شو؟ دا یا د څه په خاطر په د څه په واسطه باندې دا سټور شو؟ دا د ایکول ساین په واسطه باندې څه شو؟ دلته کې سټور شو. دلته دې ته ویل کېږي اساینمنت اپریټرز. دا ګوره بای ډیفالت ډایرکټ په ډایرکټ ما دلته استعمال کړ اساینمنت اپریټر. اوس که زه چېرته راشم ولیکم پرنټ او ما ورتل چې ما ته پرنټ که ایکس، چې څنګه زه راشم او دا ریفرش کړم لاندې دې کې وګوره موږ ته اټومیټک به په سکرین باندې 10 پرنټ شي. دا ولې 10 پرنټ کېږي؟ دا ځکه چې هلته دغه اساینمنت اپریټر داسې کار کړی دی چې دا 10 ویلیو یې راغستی ده او دا یې سټور کړی دی چېرته؟ په دې ایکس کې، دې ویریبل کې څه شی سټور شوی دی. نو دا موږ سره اولنی اپریټر چې هغې ته ایکول ویل کېږي. بل موږ سره دی پلس ایکول. فار ایگزامپل دلته یو کس راغی تا ته ووایي داسې کار وکړه چې په دغه ویریبل کې فار ایگزامپل همدغه ویریبل کې ته سټور کړه. ښه څه پکې سټور کړم؟ ویم دا ویریبل په خپله راواله، یعنې ایکس په خپله راواخله. ایکس کې څو دی؟ 10 ته، او دې سره پلس که شي 5. یعنې مطلب دا دی چې ایکس څو دی برحاله موږ سره 10 دی. دا وګوره 10 پکې سټور دی. نو 10 پلس 5 لس جمع 15 دا کېږي 15. نو دا 15 راواخله او دا سټور که بیرته واپس په دې ایکس کې. داسې موږ عام طرز باندې موږ داسې وایو چې ایکس کې چې کومه ویلیو د هغه راواخله جمع کوه سره 15، دواړه چې کله جمع شو نو د هغه ټوټل راواله بیرته واپس یې په دې ایکس کې سټور کړه. یعنې اوس که زه چېرته دا رن کړم دا پروګرام نو ما ته په سکرین باندې پرنټ کېږي 15. وګوره هلته کې ګوره 15 موږ سره په سکرین باندې پرنټ راغلی. نو که ته چېرته دا طریقه کول غواړې او د دې اسانه طریقه او لنډه طریقه زه ته وښیم چې سره کم ته دا په اسانۍ سره کېږي، نو ته به داسې ولیکي ایکس او پلس ایکول او بیا به ولیکي 5. دا د دې بیسټ او لنډه طریقه ده. ښه دا یې لنډه طریقه ده. نو که ته دا لاین کوډ کول غواړې اوس او که دا کې نو زه به داسې کار وکړم، دا به کمنټ آوټ کړم. دا مې کمنټ کړ او دلته راغلم او دا مې ریفرش کړ. وګوره ما سره اوس هم 15 په سکرین باندې پرنټ کېږي. ولې؟ درې وجه دا ده چې دلته کې پلس ایکول د دې فارمولې غوندې کار کوي، لکه څنګه داسې لیکي او که دغه شانتې لیکي. نو دا موږ سره یوه طریقه شو. زه راغلم او دا مې کمنټ کړ، دا به څه کړم واپس مې کمنټ آوټ کړ. اوس که زه داسې کار وکړم که چېرته ان کیس زه داسې وایم ایکس راواخله ایکس کې سټور کا، که څه سټور کړم ایکس په خپله خو ماینس کتې څو 15. یعنې مطلب دا دی ایکس کې څو سټور دی؟ لس. لسونه چې 15 منفي شي نو مطلب موږ ته واپس 15 پاتې کېږي، او 15 راواخله بیرته واپس په دې ویریبل کې سټور کا. نو دا موږ سره د ریزلټ به څه شي راځي؟ د دې ریزلټ به ما سره پرنټ کېږي دلته
فار ایگزامپل دا به ما څه پرنټ کېږي دلته 15 وجه څه ده لس دی لس نه 15 منفي شو هماغه 15 پاتې شو نو 15 موږ راواغستل واپس مې په دې ایکس کې سټور کړل او دلته مې ورته ویل چې ما ته ایکس پرنټ کا نو چې څنګه زه رن کما نو دا وګوره ما ته واپس دلته کې 5 څه شي شو په سکرین باندې پرنټ راغلی که دا طریقه تاسو ته ګرانه ښکاري نو دې اسانه او لنډه طریقه کومه ده اسانه لنډه طریقه دا ده چې دلته راشه دلته ولیکه ماینس ایکوال د ټول نه لنډه او اسانه طریقه ده داسې ماینس ایکوال ولیکئ او راشه دا رن کا بالکل وګوره هغه 5 په سکرین باندې مونږ ته پرنټ آوټ کیږي نو دا مونږ سره یو بل اپریټر شو دلته چې مونږه پلس ایکوال ماینس ایکوال اوس راځم دلته کې ملټیپلای ایکوال ته یو کس راغی تا ته وایي چې کار وکړه چې دا ایکس کې چې کومه ویلیو پرته ده دا راواخله یعنی ایکس په خپله راواله او بیا ورسره څه کا مطلب ضرب یې کا ملټیپلای که څه شي فار ایگزامپل 2 دا مې راواخیسته مې 2 کو نو فار ایگزامپل دې کې څومره 10 دی نو 10 ملټیپلای بای 2 دا کېږي څومره 20 اوس وګوره زه څنګه په سکرین باندې دلته راشم او دا مې رن که ورلته راځم رن او ګوره ما سره 20 په سکرین باندې پرنټ آوټ شو که ته چېرته دا غواړې دا په اسانه طریقه او لنډه طریقه باندې وشي نو د هغې دپاره به داسې کار وکړي دلته راشه دې کې څو ته ولیکه دلته ملټیپلای اور ایکول ورته ولیکه نو بالکل به هماغه جواب بدله درکړي لکه مخکې چې کوم انسر درته میلاوېده 50 ان کیس که چېرته یو بل اپریټر مونږ سره دی او هغه مونږ یوز کوو لکه فار ایگزامپل یو کس تاته وایي چې دا ایکس کې چې کومه ویلیو پرته ده دا راواخله او دا ډیوایډ کا او ډیوایډ که په څو باندې په دوو باندې یعنې که دا 10 زه راواخلم او دا ډیوایډ کومه تقسیم یې کوم په دوو باندې صحیح شوه نو 15 رسیږي نو دا 15 راواخله بیرته واپس ایکس کې سټور کا نو چې څنګه زه دا رن کوم دا وګوره په سکرین باندې وګوره 5 ما سره راغلی که زه چېرته دا طریقه په لنډه طریقه باندې کول غواړم دا ډېره اوږده طریقه ده نو د هغې دپاره به داسې کار وکړي د دې ضرب دپاره دا سلیش یعنی ډیوایډ ساین استعمال کا نو بالکل به مونږ ته په سکرین باندې هماغه سیم ریزلټ راځي چې کوم مخکې راته دا مې 5 کړی دی ښه 5 نه دا 2 کا دا مې 2 کو and run بالکل وګورئ تاسې هماغه 5 انسر مونږ ته راغلی دا بل انسر یې ځکه جواب یې بل رقم راکړه 15 رانه کړه چې هلته مخکې ما 15 لیکلي وو اوس مې 2 که نه بالکل سیم انسر یې مونږ ته راکړه نو دا مونږ سره څه شي تر د ډیوایډ یعنې تقسیم پورې مونږ اوس ځو ماډولس ته دا ماډولس که خیل هم کړی دا هم الریډي مخکې مونږ ویلی دی فار ایگزامپل زه دلته راغم او دلته ماډولس یوز کوم ما داسې کار وکړه ما ورته ویل داسې کار کا چې دغه 10 راواخله چې کوم ایکس کې چې کومه ویلیو پرته ده 10 دا راواله ماډولس کا د څو سره د 2 سره یعنې مطلب دا دی دا مونږ مخکې ویلي وو چې دا ماډولس مونږ په دې خاطر استعمالو چې دا مونږ ته ریمایندر راکوي یعنې باقي مانده راته ښیي لکه 10 دی په 2 تقسیم کا 15 ورسېدل باقي څو پاتې شو ریمایندر 0 نو مطلب دا 0 راواخله او دا په دې ایکس کې سټور کا نو که زه څنګه راشم او دا زه رن کړم نو ما ته په سکرین باندې څو پرنټ کېږي 0 خو که زه چېرته داسې کار وکړم درې 2 په ځای زه ولیکم 3 او بیا یې رن کړم نو ما ته به 1 په سکرین باندې ډسپلی کېږي که ته چېرته دا طریقه کول غواړې او ډېر په اسانه او لنډه طریقه کول غواړې نو د هغې دپاره که زه دلته راشم دلته به ولیکي ماډولس او 2 مې ولیکه نو بای ډیفالټ ما داسې کار وکړه چې اول مې لیکلي په 2 باندې نو دا ما ته 0 په سکرین باندې پرنټ کوي وګوره 0 راغلی خو که زه چېرته د 2 په ځای ته 3 ولیکم نو بالکل ما ته به څه پرنټ آوټ کړي 1 دا وګوره بالکل 1 یې ما ته پرنټ نو دا مونږ سره د کم اپریټر شو دا مونږ سره اساینمنټ اپریټرز اوس راځو د لاست چې کوم دي دغه اپریټرز باندې یو پریکټیکل اگزامپل درکړم د دې نه مخکې مونږ دغه اپریټر ویلې مو دا 2 ځله چې دا سلیش علامه استعمالیږي ته فلور ډیویژن ویل کېږي فلور ډیویژن څه مطلب دی دلته راغلم فار ایگزامپل سمپل نارمل اگزامپل درکړم وروسته بیا درته دا شارټ کټ به زه یوز کړم فار ایگزامپل دلته زه راغلم او ما یو ویریبل اخیستلی دی ایکس او په دې کې مې سټور کړی دی 15 بل مې اخیستلی دی وای او په دې کې مې سټور کړی دی 2 داسې کار مې کړی صحیح شوه او زه نارملی زه دلته راغلم او دا هم زه کمنټ آوټ کړم دا مې څه کړه کمنټ نو زه دې پرنټ ته راغلم دا به زه ټول واپس په ریموو کړم داسې پرنټ ته راړم او په دې پرنټ کې مې څه ولیکه ایکس او دا فلور ډیویژن مې ولیکه وای عموما موږ داسې کار کوو دا 15 دی دا که زه په دې 2 تقسیم کړم څه کېږي دا موږ سره صحیح شو نو دا د دې ریزلټ راځي 7.5 ځکه 9 راځي
ځکه چې موږ اووه راواخلو که نه اووه چې کي دا 14 کېږي صحیح شوه نو 7.5 د دې جواب اصل کې راځي خو که موږ وګورو دا داسې کار کوي فلور ډیویژن چې څنګه زه رن کړم دې ماله دلته زه راځم رن او ماته په سکرین باندې څه پرنټ کوي ماته پرنټ کا 7 یعنی اووه دا فلور ډیویژن داسې کار کوي چې دا راوند کوي چې کوم اشاریه نمبر وي د مین زوړي او ختمیږي دغه شانتي نو دا د فلور ډیویژن کار دی ته چېرته غواړې چې دغه شانتي دا کار په اسانۍ سره موږ وکړو په لنډه طریقه باندې وکړو د هغې دپاره موږ دغه طریقه استعمالو فار ایگزامپل همدلته راغلم ما وتل چې په دې ایکس کې سټور کا فلور ډیویژن مې که او داسې کار وکړه سټور کا پکې ایکس په خپله راواخله او دا فلور ډیویژن کا د څه سره د 2 سره صحیح شو دا مې نارمل داسې کار وکړه دا خو اوږده طریقه ده او دلته ورته چې ماته څه پرنټ کا ماته ایکس پرنټ کا په سکرین باندې څنګه زه رن کوم دا وګوره 7 ماته پرنټ کیږي 7 ماته څه شو په سکرین باندې پرنټ شو که دا کار څه په لنډه طریقه کول غواړم نو ایکس او ورته چې فلور ډیویژن او به ایکول او دا غي نه پس ورته سولې کا 2 ورته ولیکا او دا کمنټ نو هغه طریقه کې استعمالي او کدا طریقه استعمالي نو دواړه سیم یو خبره ده ګوره 7 جواب به موږ راکړي نو دا موږ سره یو اپریټر او چاغي ته سوي لیکيږي فلور ډیویژن ورته ویل کیږي اوس راځو نیکسټ چې کمبل اپریټر دی دې ته ویل کیږي ایکسپوننشل دا دوزل چې دا سٹار علامه راځي ته سو ایکسپوننشل ورته ویل کیږي او ایکس ایکوال خو ایکوال شو ایکسپوننشل او ایکوال اول لازم دغه اگزامپل ته داغه نورسته ونګه په دې باندې وکړ کوو چې دا څه اول خو دا سکرین کلیر کما سی ال اس مو لیک او دلته راغلم بالکل دا ارسمي د زړه ریموو کړل دلته راغلم ایکس می اغستل او ایکس کې می سي سټور کړی 2 بل می وای واغستل ځکه او په دې کې می سټور کړی 5 اوس راځم دلته ما د پرنٹ کې مو د سوال چې ایکس او ایکسپوننشل مو ورته ولیک او داغه نه پس را لمه ورته می ولیکل چې وای داس او زه راغلم دی چې څنګه زه دا رن کما نو دا وګوره دی جواب موږ راځي 32 یعنی 2 درش راغله د دې اصلي مقصد څه شری ولې 2 درش راځي فار ایگزامپل که څو دنه پښتنه وکي چې دې څنګه کار کوي د دې کار داسې دی ګورو ته الته 2 د 2 والا ملټیپلای ک بیا 2 سره بیا 2 سره بیا 2 سره او بیا 2 سره وګوره 5 ټایم راغله دی وګوره 2 مې راواغسته دې سره مې ضرب ک 2 ځل شو دا 3 ځل شو سلور ځل شو او دا 5 ځل شو نو دا چې 2 ضرب کې دا سلور کیږي سلور چې 200 ضرب کې اته کیږي اته چې راواخلې سو کیږي موږ سره 14 چې 200 ضرب کې 2 درش نو دا وګوره بالکل موږ سره 2 درش جواب رااله دا موږ سره داسې کار که چېرته دا کار موږ په دغه بل طریقه باندې استعمال کو فار ایگزامپل زلته راځم ایکس کې سٹور کا خاص سٹور کوم ایکس په خپل راواخله ما ورته ویل او فلور ډیویژن او 5 سره دا کار نو دې جواب بالکل موږ سره څه راځي 5 پر راځي زبل تراشم پر پرنٹ کې ورته ما ویل چې ما ته په سکرین باندې پرنٹ کړه شي ایکس راته پرنٹ کړه ګورو څنګه زه رن کما بالکل ګورا 32 یعنی 2 درش جواب موږ راک که چېرته دا کار زه په لنډه طریقه باندې وکم دا غي د پر ایکس او ایکسپوننشل ایکوال او دا غي نه پس په 5 ولیکي نو بالکل سیم اماغه جواب درکې کم چې موږ له مخ کې راک ګورو څنګه زه رن کما دا ګوره 32 اماغه جواب موږ راک نو دا موږ سره په پایتان کې مونږه په نننی لیکچر کې اساینمنت اپریټرز ویل تاسو دومره کوشش وکړئ چې دا اپریټر صرف یاد کړئ ذهن کې کینوي چې دا د څه مقصد لپاره استعماليږي وروسته چې کوم مونږه د دې نه پس کوم سټیټمنټ سٹارټ کوو پکې مونږ دا پریکټیکلی استعمالوو